قدر منو لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده، د مجیب زلمي یو پښتون شاعر د هغه یو ویډیو په سوشل میډیا راغلی ده. خو اوس دا د خپل ویډیو باره کې څه دفاع کوي او دین علاوه دغه ویډیو چا وایرل کړی؟ که تاسو ویډیو قتل غواړئ چې دغه ویډیو څنګه شوې ده، یعنی کوم جنې سره شوې ده، دا به هم تاسو سره هم دلته شریک کړم. خو ټولو نه وړاندې تاسو ته خواست کوم چې دا ویډیو خامخا تر اخره وګورئ چې تاسو په ټول تفصیل باندې پوه شئ، بیا به در سره ویډیو هم شریکه کړم. دوستانو، تاسو ته معلومه ده چې د ارتفیشل انټیلیجنس دور دی او ځینې بې ضمیره خلک داسې هم پیدا کیږي چې هغوی د نورو احساساتو سره لوبې کوي او د نورو خلکو ویډیوګانې یا تصویرونه هغه راخلي او په غلط ویډیوګانو باندې ټچ کوي او بیا هغه خلک چې دی شرموي. نو دوستانو، داسې خلکو ته شرم پکار دی چې د پښتنو شاعرانو بې عزتي کوي، پښتانه شاعران شرموي او د هغوی عزتونو سره لوبې کوي. مجیب زلمي زموږ ویاړ دی، زموږ هیرو دی او هغه په خپلو ویډیوګانو کې دا هم ویلي دي چې دا زما د بدنامولو یو کوشش شروع شوی دی. بالکل، داسې پښتون سړی هېڅکله هم داسې غلط کار نشي کولی. هر چا چې دا کار کړی ډېر سپک کار یې کړی.